هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وليعلم الذين أوتوا العلم او د دې د پاره چې پته ولګیا کسان چې وکړی شوی دی ورته علم، انه الحق من ربک، چې دا حق دی د طرف د رب ستانه. الله وایي چې ته علم ورکړی شوی دی چې هغوی ته پته ولګي چې دا حق دی، دا څوک ته مراد دی؟ یهود نصارا ته مراد دی، هغوی ته علم ورکړی شوی نو د هغوی یقین به ښه ډېر شي، دغه یقین بخړی شي انه الحق من ربك، چیرې د قران د وحي د حق د الله طرفنا. فيؤمنوا بين ایمان بروړي باغی بانی، فتخبت له قلوبهم، نو عجزبو کی دی تزرنا دوی. وان الله لهادي الذين امنوا الى صراط مستقيم، او یقینا الله خامخا هدایت کوونکی دی هغه کسانو ته چې ایمان راوړې دی نیغې لارې ته. ولا یزال الذین کفروا فی مرية منه، او همیشه به هغه کسان چې کافران دي په شک کې د دین، همیشه به کافران شک کوي په دې قرآن کې. حتى تأتيهم الساعة بغتة، تردي جرا بشدو تقامت ناسفا، أو يأتيهم عذاب يوم عقيم، يا براشدو تعذاب دور زي شنين. يعني دوی دا اللہ نیشی بچ کے دے شکونا با کئی پتا بوتا یا پاگو کیولا گی چاہ چانک بی قیامت رائشی، او یا بوت باغ ورس پته ورگی چې کله په الله عذاب را ولی دي عذاب چې هغه هغه ورس به شند، یعنی هغه ورس به کافرانو د بچ کېدو سه امکان نه، هیڅ خیر به نه. الملك يوم اذ لله، بچای په دا ورس خاص الله لرد، يحكم بينهم في سلام كيف ما يزددوه كي مالك يوم الدين. دي ایت سورة فاتحة په دې کې ما د تفصیل بیان کړو چې ولې د بادشاهي په آخر کې الله پورې خاص کی، حالانکه الله خو بادشاه دی په دنیا کې هم او په آخرت کې هم. جواب درته معلوم دی کنه؟ چې معلوم دی آخرت کې به بادشاهان ختم شي، دنیا کې عارضي بادشاهان شتي، ځکه الله دا خبره د آخرت خاص کړې چې آخرت کې به د عارضي بادشاهان هم نه، کوم چې الله جوړ کړي. الله يبارز بزا فيسلكوما سفيسل بي. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، بس أكسان چيمان راولد وعملوا نيك ريدينيك فجنتنو دنيمتنو كبي. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا، او کسان چې کفر کړی دی او دروغجنې ګڼلې دي آیتونه زمونږ، فاولئک لهم عذاب مهین، نو دا کسان د دوی لپاره عذاب سپکوونکی دی. اوس الله سبحانه وتعالی د هغه خلکو تذکیره کوي چې د الله د رضا لپاره یې خپل کور کلی پرېښودی دی، بیا الله په لار کې ووژلی شي یا په خپل مرګ باندې مړه شي، الله به دوی ته څه ورکوي. والذين هاجروا في سبيل الله، او کسان چې هجرت کړی دی په لار د الله کې، ثم قتلوا بیا وجل شوي دي او ماتوا یا مړه شوي دي، ليرزقنهم الله رزقا حسنا، خامخا رزق به ورکوي دوی ته الله رزق ښایسته. وإن الله لهو خير الرازقين، أو يقينا الله خام خاغ ورى رزق وركون كريم.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه خامخا داخل بكي دوي لرزيد داخلي دوتا شي دوي بخوخي وإن الله لعليم حليم أو يقينا الله خامخا بوها دي صبرناك دي ذلك داكار بكيجي ومن عاقب بمثل ما عوقب به أو تشاتي سزاور كلا دشمنان تا فمثل داغيتي سزاور كلا شوي ودتا ثم بغي عليه بيا فاغبان دي ظلم شو لينصرنه الله نخام خام رسل بكيد لسر الله إن الله لعفو غفور يقينا الله خام خام في كون كيب خان كون كيب دا آيات دا آغا صحاب الكرام مبارك نازل شيو بعض مفسرين دا وجه ذكر كي چاغوي د محرم په میش کې د مشرکانو دی وډل سره مخامخ شیو مسلمانانو ډیر کوشش وکړي جنگ ونه شي خو مشرکان د دینه بن نشو او مسلمانانو باندې حمله وکړه نو مسلمانانو مجبورن د غوي سره جنگ وکړو الله به زور ورکړي نه لوي چې څوک سزا ورکړي دشمنانو له دې سزا چې څنګه ګور ورکړي شوی ده د جایز دي او چا سره چې ظلم وشو الله به لازم مرسته کوي چې دوی سره ظلم وشو او بعض مفسرین وایي چې دا بغي عليه چې ظلم وسره شوی دی دینه مراد هغه مسلمانان دي چې دی مشرکانو د مکې نه ویستلي دي ظلم وسره کړی یعنې الله به لازم او خامخا د دې مسلمانانو مهاجرینو سره مرسته کوي الله وایي زه به مرسته کوم الله قادر دی په دې مرسته باندې ځکه د خپل طاقت بعض نښانې ذکر کوي دې ته وګوره کنه ځکه خو زه مرسته کولی شم ذلك دا مرسته کولی شم بأن الله يولج الليل في النهار بدي وجه الله ننباس شبه ورزك ويولج النهار في الليل أو ننباس ورز بشبك وأن الله سميع بصير أو يقين الله أريد كالدن كالي ذلك دا مرست بدي وجدا بأن الله هو الحق بدي وجدت الله أغا حق دي بندقيهم حق دا وأن ما يدعون من دونه هو الباطل أو يقين أغا سوك تدير بلي سواد الله ناغ باطل دي وأن الله هو العلي الكبير أو يقينا الله وشتي غرزاتي ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء أيتنا قريج بشك الله رالي قليد الأسمان نوبا فتصبح الأرض مخضرة نو غرزي ازمكاشنا إن الله لطيف خبير يقينا الله مهربان خبردار دي له ما في السماوات وما في الأرض داغا باختيار كي دي أغسا جيب أسمان وغسا جيب أزمك كي دي وإن الله لهو الغني الحميد او يقينا الله خامخا بحاجة استعلي شهده ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض أي نقول تجي بشك الله تابي كري دي استعصد بارا غسا چي بزمك كري والفلك وكشتي تجري في البحر بأمري چروانی دی بدریاب کی بحکم دل سر و یمسک السماء ان تقع علی الارض الا باذنه او نی ولی دی اسمان د دینا چر پروزی بزمک باندی مگر بحکم دل سر اسمان اللہ رٹنگ کڑے
او چې کوم ورځ وته الله اجازه وکړي بیا به راپریوځي او ختميږي به. ان الله بالناس لرؤوف رحيم يقينا الله بخلق باندې خامخا شفقت كون كي رحم كون كي ري. وهو الذي احياكم او الله غزات تجون ذكري تاسو ثم يميتكم بيا بملكي تاسو ثم يحييكم بيا بتاسو رجون ذكي. ان الانسان لكفور يقين الانسان خامخا نا شكر لي. إن الله سبحانه وتعالى دي طاقة توقورا دا غدي عظمت توقورا دا غدي نعمتون توقورا چل إنسانان توركدي بيام الله ويدش إنسانان شتي چي دغا الله پريري أو پا نور معبودان وبرو وانخري دا غدي نعمت شكر ناداك. لكل أمة جعلنا من سكان هر امت لرا مقرر کړی دی موږ ځای د عبادت یا طریقه د عبادت. هر امت لرا مقرر کړی دی موږ طریقه د عبادت هم ناسکو چې هغوی عبادت کوونکي دي په هغه طریقه. الله د هرې زمانې او د هر ځای او د هر قوم د حالاتو مطابق ډېر شریعتونه نازل کړي دي. كل أمة جعلنا منسك الله هر أمة تبارا من دي عبادت طريقية دا بيان كري دي جدا جدا مخولي. توراة موسى عليه السلام بزمانه كي سوكو تنازل شهر بي عيسى عليه السلام الله سبحانه وتعالى بالكتاب وركو بي عيسى عليه السلام دا زمانينا دا رسول صلى الله عليه وسلم دا لقلو بوري دا خلق طول دا بارا انجيلو نبی دا غینه بعد مسلمانانو کتاب د قران چې الله سبحانه وتعالى ورکو رسول سمله دا به قیامت پوری او د دین مخ کې چې څومره شریعتونه دی هغه دې شریعت سره څه شو هغه منسوخ شو. ځکه الله به روان ایت کوي چې دوی لند په کار چې تاسو سره جنگ وکړي په دې منسره کې اله واضح خبره. فلا ينازعنك في الامر نو جګړه دی ونکې دوی تاسو په کار د دین کې. ودعو الى ربك ودعوتك ودخل رب ترفتا انك لعلى هدى مستقيم يقينا تخام خاب هدايه برابر باني. وان جادلوك او كدوي جغلك يتاسر فقل تورتوايا الله اعلم بما تعملون الله خبو دے باغسا جتا سوئی کوئی. الله خبال بے امبر توی دعوت ورکوئی تا دعوت کار کوئی دے خبرو تا مگورا او کبیام دوی تا سر جگڑی کئی پریدی دنے پیغمبرا باسو باسی رسر کئی نو بس لندو تا دوائی چا اللہ تستا سو دعملونو پتر قیامت بروز با پتر ورائی. الله يحكم بينكم يوم القيامة الله في سلوكي بمستاسكي بورز دقيامات فيما كنتم فيه تختلفون باغسك جتاس باباغيك اختلاف كون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض آية نبوي يجب شكلا ويجي باغسا جب اسمان وزمك كدي. إن ذلك في كتاب يقينا دا بكتاب كدي. كم كتاب كدي؟ ها؟ لوح محفوظ كدي دا خبر الله لكري. إن ذلك على الله يسير يقينا ذكر بل بن يسند. ومشركان ترتنا ويعبدون من دون الله او دوي بندگي كي سوى دلانا ما لم ينزل به سلطانا داغچا چي ندر عليه الله باغي باند سدليل وما ليس له به علم او نشتدو الى رب غيبا دي سعلم
وما للظالمين من نصير أو نشتي ظالمان لرئيس مددقان. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات أو كلت الوستلكي بدوي باندي آياتنا زمن قخكارا تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر في جنب تاب مخون دكافران كي خبقان. الله يجي كل ذا حق بين ولكي جنا نو كم جل ذي حق مخالفين دي لغوي ده مخون نبوتات بدلعي ده مخون خرابش ده رنج خرابش سبحان الله ده نسمع دي سيدا نام نهاد مسلمانان زاد مسلمانان وكثرت بيوزي كي وبيان كي ووري شير ده عالم ده قرآن وحديث خبر دير كي قرآن وحديث دير بياني بس ده طبيعت خرابش او کوشش بدا کی چې دې جمعات نه بس طریقہ دی وسوځي دغه چې دا خو زما بل سړی وړه ده ما خو دې قرآن او حدیث قرآن او حدیث نو په دې دروازه باندې بودی سي حمله کی ته به چې لگا چا پسې سوق لګول دي چې وی نه سي دومره زر بده وسی دا دې بازو خلکو ما حقیقت بیان کو دا خبرې ورزر زنه نه کوم د قیامت پروز بده د دې خبرې ګوې د الله په مخکم کوم ولا به نن تاسو کوم کې ته دې شي ویلې دې شي دې ګنو بالکل شي یو خو چا چا نو ورېدې خو موږ ډېر دي او ډېر زیات چې ملګرو راته ویلې دې پلانې چې دې شو پلانې چې زړه د هغه کیسې کوم چې ما سره شي ویدو زمونږ سره د غریبې دعوت کې چې بس ظالمان د دې حق سره دومره دشمني چې دا خو پرې دې چې مخ رنګ یې سره بدل شي بهر بولاری د جمعات سره د بیان د زی سره د پروگرام د زی سره خلکو دوی دلته د نمور زی ګره دین بدل خراب کی په موږ یې څوک ثابت کی چې موږ د چا سره دین خراب کړي کچا ثابت کړه په موږ باندې نو به ټول خلکو مخ کې دوی چې ته یو ځکه موږ کوشش کړي چې خلک د دین نه واړو د قران او حدیث نه واړو څوک دې ثابت کی حق دا کوشش میچ ته کړی چې د مولا د خبرې نه واړو نو په دې کې امام ملامت کوي کې دي چې د مولا خبره کمزوري ځکه به زموږ د مولا د خبره پرې دی خو دې چې څوک ثابت کیو ما باندې چې ما ویلې چې قران ما باندې حدیث ما باندې دا آیت پرې دی دا حدیث پرې دی صحیح حدیث ته دا ما باندې دا پرې دی ځکه خلکو دښمنی اصل کې د قران او حدیث سره ده دې حق دین سره ده الله ناشنا کیفیت بیانې وی پیغمبر کله چې لوستل کیږي په دوی باندې ایتونه زمنګ ښکارا تعرف فی وجوه الذین کفروا او بینې یا بو بیچنې ته به مخونو د کافرانو کې المنکر خفقان قدید ګوره يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا نجدی دی جامل بو کی دوی پاکستانو چلولی پا دوی باندی آیتو نازا منگا دوم ربت بد گوری تاوی چی دقا دی عملی او کلا او عملی کئیم خوولی نکی طاقتی نرسی او کرسی واللہ چی کئی نو که طاقتی رسی دے نو بالکلی کئی اللہ سبحانه وتعالی بدیزی که دا خبر کئی چې دوی ته دا خبره وکړي چې کوم شر چې تاسو د حق او د حق پرسو په خلاف په خپل زړونو کې ساتل دي او دا غیر اثر تاسو په دې مخونه ښکاری د دین لوی شر او بد انجام تاسو ته خیما قلت ورته وایا افونبئکم بشر من ذلکم ایا نو خبر کم تاسو په ډیر نه کار سره د دینه النار تيور دي وعدها الله الذين كفروا وعدك لدى داغي الله داك سانو سراج كفر كليد وبئس المصير او بد زيد ورقر زيد داور هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.
القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وسيدنا بعد الله سبحانه وتعالى مشركان وطلبت بها خبر راري او دا غوی د بوتانو معبودانو سپکاوی به بیانی او دا غوی کمزورتیا به بیانی. یا ایوه الناس ای خلکو ضرب مثل فاستمعوا له، بیانیږي مثال نوغکی دی دیتا. ان الذین تدعون من دون الله، يقيننا كسان شرا بليتا سو سوى دلانا، لن يخلقوا ذبابا هجر نشي بلا كول يوم جا ولو اجتمعوا لا، اگر كتول را جمشي اغيتا يوم جا نشي بلا كول كتول معبودان دلانا لوجه خلق سمر معبودان جول كردي سمر د نوح علیہ السلام د قوم د شرک نوالو د وسه پوره د قیامت پوره کدا ټول راجم شي د یو مچ نشي جوړول، مچ خو ډیر دی، د مچ د یو وزر نشي جوړول. الله وی دغه پریدا جوړول غټه خبره ده. و ای یسلبهم الذباب شیئا، او کو تختید دوی نه دغه مچ سشی، لا یستنقذوه من نو نشیر اخلاس و لیغی لرا داغنا، داغ مچ ناغ خفل شیع نیش اخلاس لراغسته و اپس نو جوڑ بیسکی. لکه اس بدربار که او بدرگاه که الوا پرته ده مچ تیوی وڑا الواگانی ده توی الواگانی الوای تیو خوڑا دانه تیوی وڑا زه سوک بیرا اپس کی سمرا نحشنا خبر اللہ اکڑا، سمرا واضح خبر، سمرا واضح مثال خوچ اللہ چالا بصیرت ورکڑے دے اسلام دا نوری وطا بزلے کہ چولا بھی پوئی چی دے معبود بانی تسکے چی اگر دا مچنا آغا شیر نیشی را غستے چی اگر دنے تختولے. ضعف الطالب والمطلوب، کمزور دے غختن کے او دا چانا چی غختن کی گی، وانا کمزوری یعنی کمزور دی طلب کون که معبود او کمزور شو زکی چی مچ تی سامان و تختو خود دیتو گوره دا چاچی تی سامان تختوله دیسه دی دیم کمزوره نو دی دا کمزوری نسنی شراغسته هر طرف دا طول کمزور تیارا زکا اللہ سوی ما قدر الله حق قدری عزت نده کرده دوی دا اللہ فلا اقد عزت دا غسره ان الله لقوی عزیز یقینا اللہ خامخا طاقت ورو زور ورده الله یصطفی من الملائکة رسلا ومن الناس اللہ ورکی دا ملائکونا پیغام رسون کی او دا انساناننا هم مکی مشرکانو بوئی صرف پا دی محمد بانی وحی را لے پا پلانی والی نرات لے پا پلانی والی نرات لے اللہ جلال زمان کار دے پا ملائکو کسو غرکو مچی دے بدا وحی وڑی را وڑی او پا انسانانو کسو غرکو ان اللہ سمیع بصیر یقینن اللہ اوری دنکے لدنکے دے یعلم ما بین ایدیم وما خلفهم پویگی باغسا چی مخی دا دوی ندی او باغسا چی ورستو دا دوی ندی و الالله ترجع الامور او خاص اللہ تبا و بسکی طول کارونا و اسم اللہ سعطا لمؤمنان تداوی چی داخو مشرکان دی بنور و معبودانو بورین خطری تاسو دا اخپل معبود دا اخپل اللہ عبادت مضبوط را ونیسی. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا، إيمان والو ركوك ويو سجدك وي، وعبدوا ربكم أو بندقك وي دخبل رب، وافعلوا الخير وكوي نكارنا لعلكم تفلحون، دديد بارج داس كامياب شيء. فديزك فسي حديثونك سجدة ثابتة لا. تديزك سجدة لا. ربا حضرات وی دا سجده را چه پا مذهب کی دا؟
دا د امام شافعي په مذهب کې ده. دا غلطه خبره چې په صحیح حدیثونو کې ثابته شوه. نو دا خبره به کې بیا چا راوستې ده چې دا د امام شافعي په مذهب کې او زموږ دې کې نشتې و پلانیا کې د رسول په مذهب کې شتي کنه چې د هغه په مذهب کې شتي نو زموږ په مذهب کې څه ده؟ بشتي. وجاهدوا في الله حق جهادي او جهاد كوي بلار دلك لا يق جهاد داغ هو اجتباكم اغور كري ايتاسو وما جعل عليكم في الدين من حرج او ندقر زولي الله بتاسو باندي بدين كي استنسيا ملة ابيكم ابراهيم روان شي بدين دبلار استاسو بسي شي ابراهيم دي دا هغه سړي په دین پسې روان شي چې هغه ستاسو پلار دی ابراهیم دی. هو سماکم المسلمین هغه الله نوم یې ښودلی تاسو لره مسلمانان. دا ذاتي نوم دی. یو ذاتي نوم یو بل صحیح صفتي نوم یې دږي فرق معلوم کړئ. یو ذاتي بل صفتي. نو اصل نوم زموږ ذاتي چې هغه څه دی مسلمانان. خوس مسلمانان خو ډېر دي. هر سړی ځانته مسلمان دی. مشرکان هم ځانته مسلمانان وي. نو چې ته چاته وایې تاته ته پوهېږي چې ته به کوم دین وایي موږ مسلمانان هغه به سوچي کوم مسلمان دا خو ذاتي نوم دی. اوس یو صفتي نوم بیان کړه. صفتي نوم داسې چې وایي موږ مسلمانان یو مسلمانانو کې موږ اهل سنت یو. دا ټول صفتي نومونه دي. یعنی دا صفات به موږ کې شتي. دا ذاتي نومونه دي. ذاتي نوم خو دغه یو دی چې هغه سره مسلمان من قبل وفي هذا مخكد دي قرآن نبنور كتاب نوكي أو بدي قرآن كي يعني دا نوم ساسو دا مخكد دي دي قرآن نمخكد بنور كتاب نوكي دا نوم الله ذكر كده دي دي قرآن كم ذكر كده ليكون الرسول شهيدا عليكم دا دي دا بارج شبه غمبر قواب دا سباني وتكونوا شهداء على الناس او شیتا سو گواهان په خلکو قیامت پورس زمونږ د امت عبادت گواہی کوي چې او یا الله دې پیغمبرانو د خپل امتونو ته دعوت رسول دې. فاقیموا الصلاة واتوا الزکاة بس پابندی د مانځه کوي او ورکوي زکات. واعتصموا بالله وکلک شی په دین د الله هو مولاکم هغه ستاسو ملګری دی يا مالكته. فنعم المولى ونعم النصير نخدوس دي وخمدت قال دي لدينا بعد دي سورة المؤمنون دا مكي سورة دي او بديك يوصل اتلس ايتون دي شبق ركو قاني موضوع ايمان والا صفات د کافرانو صفات په مؤمن او په کافر کې فرق د الله سبحانه وتعالى بیانې. ترغیب دې بګې د ایمان تربت یره ور کول کافرانو ته د آخرت عذاب نه او مجرمانو ته. بسم الله الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون یقینا کامیاب دی مؤمنان. هر سره غواړي چې موږ په دوی کې شمار شو چې کوم کامیاب دي نبي غوري دغوي صفات دا بزن كراوري تاسو بدوكي شمارش الذين هم في صلاتهم خاشعون هر كسان جاغوي بمنزون وخبلو كي اجازي كون كي منزون بارام كي بسكون بيت من انسر كي اشي تنجي نوي والذين هم عن اللغو معرضون او كسان چې دوی د پالتو کارونو نه مخړون کړي بهودا په زول خبرې دې کارونو نه مخړې. امام حسن بصری رحم الله وی وی مؤمن دومره مصروف اید الله په بندګۍ کې چې هغه سره د پالتو کار ټیم نه وي. والذین هم للزکات فاعلون او کسان چې دوی زکات لره ورکون کړي. والذین هم لفروجهم حافظون او کسان چې دوی د عورتونو خپلو حفاظت کوونکي دي. د ښځې ټول بدن چې دی عورت دی او د سړو عورت د نامه نه
زنگنانو پوری دے ددی بی حفاظت کے الا علی ازواجہم مگر بخبلو خزو باندے او ما ملکت ایمانهم یا غوینزی چی دوی مالکان دی فإنهم غیر ملومین بس یقینا دوی ندی ملامت کرے شوی اس ملامتیا بدوی نشتی چی سوک دا عورت تخبل خزی سر استعمالی یا دوینزی سر استعمالی دو لاری دی گوری خواد جائز دری مبل نشتی فمن ابتغا وراء ذلك نو چاچی طلبوکو سوا دا دینا ویلی طول بلا لارا فاولائک هم العادون نو دا کسان دوی دا حد نتیر و تنکی دی دری ملار چی لطی با دیکی آغا الکانو جنکیم داخلی چی کم بخپل لاس من اخپل شهود پورا کیو لیادو باللہ او پا دی مرض کی دیر خلق اختری اللہ من رحمه ربی او دم مہربانی دا موبائل ہو دا انٹرنیٹ ہو دا دیشنو مہربانی دا مخی چتا جنی تصور نولی دلے مخی چتا لغڑ پیلم نولی دلے ویسی با مخی نی رہی نی یو بدغ خباست تا پرو تھی یو داغی دلے سا تقوام ختم شی دا مخنا برکت ختم شی ذہن خو بیخ بنیادو زی او دا ملا تیری مات شی ملا تیری دا مات شی چی بچی بیا نکی گئی دا خزی را ساتلو نئی خزی بیا دا خاون دا شاوت پورا کولو نئی دا طولی جاخیو تا جوڑی شی دی قسم کارون نا زان لری ساتل بکار دے بلکہ دی خپلو کشران دا خصفا خبر کول بکار دے خصفا یرا کشران دی خب بیا بوتا ہوئی چی کم ورز دا جون بلکل تباشو بیا بوتا بیان کیا خبر ہے کنه اوس به نول وته خري تو سوې د حیا خبره د پټه به وساتو په کوم ورو چې درم لا تیر مات شي به بوته وي چې تا دا کار غلط کړو دي څه بنو کول به کار د اوس نو ته به نول به کار شي خصفا الفاظو کې زره در کبي برب قسم خرمو د الله په کور کې نه سم ګره والله لازم چې زمونږ د ځوانانو بیخ مونیا دوه ته به کار سره ګره خو مضبوط قسم په خرم کغه لکان دی او کغه جن کوي دي او دانه چی صرف بگا بیدین را گیر شویده چی کم بگزان دیندار ہوئی دوی که بکم دیسیشتی چی را گیر دی بدی مرس کی جنکو تسولو تکتا فحاشی تکتا و لیادو بللہ نتیجه داغی شرم نتیجه داغی زلت نتیجه داغی بیمانی نتیجه داغی زوانی خرابیده نتیجه داغی خزانی شی ساتلی نتیجه داغی دنیا آخرت تبا نو څه فائدہ شو نن سبا د سبا خبرې به کوو نن سبا اکثر د نوي نوي هلکان چې دا ودونه کوي کورونه یې نه برابرېږي نو د کورونو د نه برابرېدو ډېرې وجې دي چې زما دا موضوع نه ده خو بای کې یو څو وجې د ذکر کوم یو وجه کور په دې نه برابرېږي ځکه چې دې هلک ټول عمر له په انټرنیټ کې ښکلو ښکلي جنکۍ کتلې اوس چې دا کومه جنۍ غریب راغله نو ده دومره ښکلي نه ده څومره چې داغه کتلي دي بله دا چې دی چې کومې جنکۍ کتلي دي نو د هغوی دغه کار دی په مخه میکپ وي په مخه ډمتوب ځان دې لپاره تیار ساتي نو لازم به فرق وي په هغه جنۍ کې او په دې کې نو به د ده ورسره زړه ونه لګېږي دا اوله شپې چې ولي ده مړه داسې جنۍ ده موږ چې په هغه انټرنیټو کې ګورو هغه خو دې جنکۍ خو نه وي هغه خو بل شی دی نو دغه شان د دې جنۍ هم د دې هلک سره نه لګېږي ځکه چې هغې هم د انډیا هیروګان او د انګریزانو هغه هیروګانی کتلی دي دا چې وینو وي داسې شی دی ورې هغه لکان خو هغه دي څومره ښکلي ښکلي لکان یو غټه وجه دا شو دویمه وجه چې کور نشي جوړېدی هلک کې جنسي طاقت ختم شوی د دې خباست ته راسه نو دا خو لازم خبره ده واضح خبره ده او په دې زمانه څوک دا کېږي مو ځکه چې دا خبرې ډېرو خلکو پټې ساتلي دي د هلکانو بیخ بنیاد ووتو لازم بینول غواړي او دا واضح خبره ده چې څومره دی والک جنسي طاقت زوروري دومره دا ښځه د ده د انډر لاند دي او چې څومره دی کمزوری نو ښځه صحیح ښځه زوروري
زی پر زی تانا بلا چی دے یری گی دیشنا چی دا بلچا سر لین جوڑ لکی دیشنا چی دا بلچا تا لار نشی ندا آخی دلائی سر دے ہی سم نشی ویلے چاگو تا سوی دے وی ٹک دے جی مجبورش در دے کورونو دا خرابی دو یو وجہ دا دا ندا دو وجہ اہمی ما ذکر کردے چی دے دلائی سر کورونو خرابی خبر بران اگدی شی خو پخپل اللہ سر شاوت پورا کول دا دا گناہ کردے و دا دا زنا خور دا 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 زنا خور دا فمن ابتغا وراء ذلك نو چاچی طلب کرا لارس و دا دینا فاولائک هم العدو نو دا کسان دوی دا حد نتیر و تنکدی والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون أولك سانشي دويد أمانة أخبلوا أو دلوزن أخبلوا لأسات كدي والذين هم على صلواتهم يحافظون أولك سانشي دويد منزن أخبلوا إفازتكم كدي أولئك هم الوارثون دوك سان دوی وارثان دی اللہ بولا پر میراث کی اوشے ورکی سی شے الذین یرثون الفردوس اگر کسان دی چی پر میراث کی باخلی جنت الفردوس ہم فی ها خالدون دوی باباغی کی امیشی اس اللہ سبحانہ وتعالی تقبل عظمت تا قدرت دلائل بینی چی انسانا سو چکا اللہ سور زور اور بات چاہے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ او یقیناً پیدا کرے دے منگا انسان دا چانکڑے شوی خٹینا چانکڑے شوی نا دیا دا رخ کلے شوی خٹینا توڑا مانی سی ثم جعلناه نطفة فی قرار مکین بیا جوڑا کرے منگا غیر نطفة بزید و سیدو مضبوط کی ثم خلقنا النطفة علقا بیا منگا پیدا کرا دا نطفی نٹوٹا دوینی فخلقنا العلقة مضغا بیا پیدا کرا منگا دا ٹوٹی دوینی نا ٹوٹا دا وخا فخلقنا المضغة عظاما نو پیدا کرا منگا دا ٹوٹی دا وخی نا ڈوکی فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا نُمَنْكَ وَاغُسْتَ وَلَا عُدُكُتَا وَخَانْ ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخر بِيَا پِدَاكُمْ مَنْكَ غَابَ بَلْ پِدَا إِسْرَا سُمْرَخْ كُلَ إِسْسَانْ رَوْزِي بِي دا اغا خور وغا رأي خا دا اغا خور دا وبيا چه پیدا شي باو دا گورو سمرخ كولي او دا اغا دا مانی اغا قطره دا چی پیدا شو اسم رخ کرے بعض روایتونو کی دیسی رازی وی کلی چی جبریل علیہ السلام راگے او رسول سمت دا ایتون روڑو نو صحابہ کرام ناس او ریدوی رسول صلی اللہ علیہ السلام تا چی کلوی آگو رسول سموی او صحابہ کرام او ریدو عمر بن خطاب ردانو دا رسول سر ناس چی کلی دیسی پور رسول سموی ثم انشأناه خلقا آخر نبی امخی تلا جبريل عليه السلام لا سوي له عمر بن الخطاب وي فتبارك الله احسن الخالقين نبركة والد الله تشير خيست دي بداك ونكي نو دغم وي جبريل فتبارك الله احسن الخالقين الرسول صلى الله عليه وسلم فتبارك الله احسن الخالقين بركتون والد يا غزات تشير خيست بداك ونكي الله اكبر خدای به اخری انجام ده ثم انكم بعد ذلك لميتون بيقين انت سرس الذين خام خاب ملكي جي ثم انكم يوم القيامه تبعثون بيقين انت سباب ورز قيامه دوباره ربور دكي جي هذا القران يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا
ورسول الله معلم.